آنلاین کاروبار کې مقابله ډېره زیات وي، نو ته به هله پروډکټ خرڅوې چې کله ستا مقابله کې څوکي نه او یا ستا مقابله کې د هغه نه ته کم ریټ ورکې. ټوله خبره سره کم ریټ کې د کیورډ کې ده، کله چې داسې ځونه ته ورکې نو زیو ستا پروډکټ بره راځي. او بله چې کوم دی کم امیزان دی یا د هغې نه علاوه چې کوم دی دراز دی پاکستان کې زمونږه، نو کله چې ستا ریټ کم وي نو هغه به چې کوم دی فسټ پیج باندې ښیي. بله خبر ده، کله هم چې تاسو آنلاین کاروبار کوئ نو پروموشن او پری شپنګ د دې کوشش کوئ. لومبی کې پیسې هر دی مګټه یا پیسې ګټې هم د هغې چې کوم دی ریټ لږ سیوا کوئ او پری شپنګ بې لګوئ نو هغې کلکولیټ کوئ نو هغه دې وباسي. څنګه کیږي نو راځئ زر تخیم سه داسې زونه دي چې په هغې کې زه بالکل نه ګټم، سر ټو سر چې کوم دی هغه څه کېږي دراز کمیشن هم زه جبه ورکوم. نو راځئ زه وایم چې زما شاپ چلی کل نہ کل بتا سدا قسم غبم کوي صرف دانه چې آن لائن کاروبار کې صرف ګټه ده. زګوس خپل میک بک ترا شم کنه نو دا زما د شاپ نوم دي تاسو کته شي چې کم دې منګه ډېر پروډکټ خرڅو کوم. جما سر دکان کې جی بی ایل لپاره دې کې چې کم دې او پو هند 30 واټ اډاپټر پدې کې دې دا چې پدې کې نور سامان دې ټول تاسو ته کار دلته لګې دي، نیک بینډ دې پکې دا سي نور سامان هم دې. ما تاسو ته خبره کوله چې کم ریټ چې کم دې تاسو ورکوې کنه نو تاسو بس کېږي تاسو لغه چې کم دې پرنټ کرا دي. څنګه دا پی ټی آی کیبل تاسو نه کنه دې ریټ دې من 190 روپے چې کم دې پری شپینګ دې او ما چې کم دې 150 دې ریټ لګولې دې 150 او فری شپنګ هم ورکوم. مطلب دا رہے چې دې کې ټول پټول چې کوم دې دا صرف سره پاره چلوم. نو دا پروډکټ چې کوم دې کوتا شو ته سر کې کنورټر ان کیبل تلاړ شي نو زما دا پروډکټ به بالکل تاسو ته سر کې پرنټ کې ښکاری. هغه ولې چې یو ریټ کم دې بل پدې مې فری شپنګ دې صحیح ده. بل دې نه علاوه کوتا دل تراش نو پدې باندې 50% آف دی. دا زما ډیر زیات پروډکټ چې هغه کې کوم دې ما آف لګولې دی. ولې زم چې زما پروډکټ چې کوم دې او چلی یو زه بیا تاسو ته ویزیټر هم روزانه چې کوم دې ډیر زیات ویزیټ کوي زما خلک سٹور ګوري او ډیر چې کوم دی ډرونه هم راځي. هغه وجه دا چې وړمبی کې زه بالکل پیسې نه ګټم او هغه چې کوم دی صرف او صرف بس خپل سٹور چلوم. نو ان شاء الله دین علاوه چې کوم دی بیا موږ دا کو څنګه جمع دي دماغ کتاب تا دا ایټل لږ څه کې چې کوم دی موږ سر جی بی ایل هاند فری هغه کې موږ ریټ سیوا کوه. ما تاسو چې موږ ته پسو ملو جوړ پسو خاصونه هغه کې تاسو بیا پیسې ګټلې شي.